په دې معنا نه ده چې زه ډېر بې حیا یم او بې شرمه یم، هر دفعه ګناه کوم بیرته بیا الله ته رجوع کوم. دا په دې معنا ده چې زه پوهېږم زما ګناهونه د الله رحمت څو چنده زیات دی، بلکې بې حسابه دی، نو بیرته الله ته رجوع کوم او الله مې قبلوي. ورونو خویندو، جنت او دوزخ دواړه ګناهکارانو دپاره جوړ شوي وو. جنت ته هغه خلک ځي چا چې ګناه نه بعد توبه وباسله، او دوزخ ته هغه خلک ځي چې چا خپل ګناه بې معنا وګڼله او بیرته بیا په همغه کې نور هم داخل شول. که چېرې تاسو د ګناهونه څومره هم ته فکر کوئ چې زیات دي او ډېر زیات تکلیف لري د دې ګناهونو د وجې نه، الله ته رجوع وکړه، توبه وباسه، کوشش وکړه خپل لمونځ په وختو کې، کوشش کوه کار ته بیرته بیا عمل ونه کړې، الله ته دعا وکړه چې الله ما سره کومک وکړه ستا عبادت وکړم، یا الله ما سره کومک وکړه د ګناه ځان خلاص کړم، الله ته رجوع وکړه. او چې ستا دعا الله سبحانه قبول کړه او تا الله طرف ته لاړې، سبحان الله، ژوند به دې هم خوشحاله وي او آخرت کې به هم ستا خوشحالي به نصیب وي. د ګناه نه بیرته تک الله ته رجوع دا معنا نه ده چې ته بې معنا یا بې ارزښته یا مثلا بې شرمه. دا دې معنا ده چې الله سبحانه تعالی رحمان او رحیم دی.